دیرور ته پوس کړي چې ما سره کس خبري کولی او ماته دا وی چې تا خپل خزه طلاق کړي دا وکنه ته پوس یو کوي وې موته چې او زما سره خزه نشتی اوس دا مې جواب ورکو او دا مې وته وی چې هر یو بخپل لار باندې تلی یعنی خزه بخپل لار زه بخپل لار یم دروغ مې وته وی او زما په نیت کې طلاق ورکول نه و او وجه د دې دروغو هغه دا وه چې زه دا نه غواړم چې زما د کور په مسلو کې څوک ګوتې ووهي د هغې نه خبر شي نو دا طلاق واقع کیږي او که نه الجواب مسله به دوه قسمه ده یو د قاضي په مخ کې او د عالم په مخ کې یو د ده خپله مسله لکه دې تپوس کی چې زما دا ښځه دې سره طلاقه شو که نه نو نه طلاقېږي دې سره وجه بیانوم چې ولې نه طلاقېږي خو که چېرته دا خبره قاضي ته ورسي نو بیا به قاضي فیصله د طلاق کوي وجه داری چې قاضي په ظاهري الفاظو باندې به حکم صادروي خو به ستا مسله چې تا څنګه ویلي ولې نه یوه جدا مسله خو دا لفظ چې کوم دې ورور ویلی دی دا د طلاقو په الفاظو کې نه راځي بلکې دا په کنایاتو کې دی او د کنایت لپاره نیت پکاري تاسو له به مثال درکړم یو سړی دی ښځې ته یې د پلار کور ته ځه غوسه کې وی د پلار کور ته ځه د طلاق دی دې کې نیت ته ضرورت دی ولې ځکه چې د الفاظ صریح د طلاق نه دي نو موږ به دې کس ته وایو چې ستا نیت څه وی نیت زما طلاق ورکولو نو بیا په دې لفظ سره د طلاق شوه خو دې نه زما نیت طلاق ورکول نه و نو چې نیت ته طلاق ورکول نه و نو بیا نه واقع کی څنګه چې دې رو دا خبره کړې ده چې ما سره اوس ښځه نشتی او د هر یو خپله لار ده دې دا صریح طلاق خو نه دی چې دته ویلي چې ما طلاق کړې ده یوه نو دې کې نیت ته ضرورت دی او نیت دې وي چې زما د طلاق نه و دویمه خبره دا ده دا لفظ چې کوم دی دا کوم ټکی چې دی ویلی چې ما سره اوس ښځه نشتی نو دا خو دې سم صحیح کېدی شي کېده مطلب دی چې ما سره دلته ښځه نشتی او دا هر یو خپله لار ده تاسو مطلب خو دا نه چې جدا شوي ده خو هر یو په خپله طریقه ژوند تېری نو د دې سره ښځه نه طلاقېږي حاصل د خبرې دا شو چې د دې سره ښځه نه طلاقېږي دا په کنایاتو کې راځي او د کنایاتو لپاره نیت پکار دی او نیت د دره طلاقو نه و ها اوس یو سړي صریح طلاق ورکړو دا تر فایدې لپاره ذکر کوم ښځې ته ښه صفه وې ته طلاق یې د ښه واضح الفاظ دي طلاق که نه واضح دي بې ووي زما نیت ته طلاق نه و دره خبره قبلېږي نه قبلېږي ځکه چې الفاظ صریح د طلاق دي وي ما مزاق کوو ما مزاق کوو ځکه مې داسې وویي چې ته طلاق یې موږ وایي ځکه ستا دا خبره نه قبلېږي چې ما مزاق کوو ځکه چې ستا الفاظ واضح د طلاق وو خو کوم الفاظ چې واضح نه وي او کنایاتو کې راځي په کې به نیت معلومې نو د دې رور نیت هغه د طلاقو نه و دویمه خبره هغه دا اهمه مسلمان له پکار ده چې ځان د دروغو نه لرې ساتي خصوصا په دومره غټو مسلو کې دا خو د کورونو د جدا کېدو مسله ده د ژوندونو د ختمېدو مسله ده او په دې کې یو سړی دروغ وایي ستا نه ده خوښه چې یو سړی ستا نه د کور په باره کې تپوس وکړي یا د کور مسلې معلومې کړي ته هغه له جواب په بله طریقه ورکولی شي څه ضرورت دی چې ته پکې دا خبره راولې چې ښځه نشتی او د هغې خپله لار زما خپله لار نو دې ته ضرورت نشتی او بیا دروغ وایي او په دومره غټ ځای کې وایي والله اعلم.